دی خبرې کوي یو خبره چې چونکی علما د انبیاء ورثه دي او دا حدیث شریف ده او یو حدیث بل ده چې کله چور قیامت نږدې کیږي نو د علما به دوه قسمونه وي یو به ډېر نیک افضل او ډېر ښه علما به وي او یو به ډېر بدتر او خندني علما به وي دا هم حدیث ده علما به ناست دي او چونکې دین خبرې دي نو هغې چې د ګیډې نه چې خبرې نشي کېدلی نو چې دا کوم علما د انبیاو ورثه دي هغه علما دي تاسو چې د علماو د انبیاو تاریخ ووایو د کوم نبی حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت یعقوب علیه السلام حضرت یونس علیه السلام چورا نو د هر نبی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه مخکې چې تیر سری دي نو هر نبی چې داسې سوای دي حضرت سلیمان علیه السلام سلیمان علیه السلام نه علاوه بلا انبیاء چې کوم تیر دي هغو ډېر جدوجهد کړی ده ډېر محنت یې کړی ده د خپل قوم د الله تعالی بزرګۍ ته او د هغه بندګۍ ته قیل کولو لپاره نو زموږ خپل نبی کریم چې کوم ده هغه ذات هغه سیرت هغه د ژوند مطالعه هر مسلمان کړی ده نو د هغه وارث په هغه سړی چې کوم تقوا د سیرت نبی د پیغمبر د طریقې او د خدای چې کومه لار ښیلې ده په قرآن کریم چې هغې په مطابق باندې ژوند تېروي دې نه بله خبره نشي کېدی صرف دا کافی نه ده چې دستار دې په سر کړ او سند دې راواخیست او عمل ته به دې نه ګورو ولې چې حدیث مې ته بیان کړي چې دوه قسمه علما دي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سیرت خدا دا چې پیغمبر مطلب وما ارسلناک الا رحمت للعالمین د ګډ جهان لپاره یو رحمت و طائف ته چې لاړی غلی چوکړه شو طائف ته چې لاړی نو خلکو پکڼ وویستو نو جبرائیل امین ورته راغی چې ای پیغمبر علیه الصلاة والسلام که ته وایې نو د طائف په خلکو به غر رواچوم نو پیغمبر ورته وایي چې نه وما ارسلناک الا رحمة للعالمین چې زه خو د ګډ جهانونو لپاره رحمت یو ذریعه یم پیغمبر علیه الصلاة والسلام غزوه خندق چې صحابیانو سره لګیا د پخپل خندق یې کینده او دا حالت پی و چې په دا ریاست مدینه بادشاه و خو د ده په جامې به چلور چلور پنځه پنځه پیونده و او حضرت بی بی عائشه صدیق کنه روایتونه دي حدیثونه دي او صحیحین مسلم او بخاری دواړه دي چې هغه وایي چې داسې ورځې به رالی چې درې درې چلور چلور ورځې به چې کوم ده خوراک نه و او خوراک داسې نه وای چې ریاست مدینه چې کوم ده خو د دې خپلې برخې نه زیاته چې کوم ده هغه به د دې سرکاري خزانې نه جان ته څه شی نه اخیستل نو دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سیرت ده قرآن کریم چې آیات ده چې کنتم خیر امت اخرجت للناس د پیغمبر په ذات چې د امت لپاره بهترینه نمونه ده نو چې د دومره غټ سړي د خدای محبوب د وراثت دعوه کوي بیا به جان هغسې ثابتوي چې د تا سیرت د هغه سیرت عکاسي نو موږ چې دا کوم مولانا فضل الرحمن صاحب وینو یا د ده د پاټې چې کوم د علما دلته ودرېږي نو صرف یوه جایزه یې واخلو چې آیا د دو دا دعوه او ورسره دا دعوه چې ما جنډه د پیغمبر جنډه ده د پیغمبر جنډې دعوېدار په دې پنځلسو صدیو چې چا دا دعوه نه ده کړې چې زه زما د فوج جنډه زما د سلطنت جنډه زما د بادشاهت جنډه دا د پیغمبر جنډه ده دا صرف فضل الرحمن صاحب کړې ده چیرې په دې پنځلسو صدیو چې چا نه دي ویلي او دا څنګه چا ویلي دي چې دا قرآن کریم چې کوم ده دا خدای پاک پیغمبر علیه الصلاة والسلام نازل کړی ده
اولانه ټکی دا چې اقرا به اسم ربک الذی خلق چې پڑھ د خدای په نام نه چې کوم د مخلوقات او تخلیق کړی دا او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خو ګوره چې کله قران په نازلې ته نو ده خو پڑھه او د خو تعلیم نه وکړه تاسو ټول ته پته ده نو څنګه به ابراهیم باندې برګزی د فرشته په خطا کیږي او دته به ورتای چې ته پڑھ کیا پڑھ وہی پڑھ جو تمہیں پہلے پڑھایا گیا تھا حضرت آدم علیہ السلام چکلا خدا جنت نہ رو باس نو پا اگر ٹیم دی پیغمبر زمور دا پیغمبر کم ولی چی مجھا وائیو چی باطنی شکل چی و نوری شکل چی او مجھ دا وائیو چی اولین ہم دا و آخرین ہم دا خاتم النبیین ہم دا نو پیغمبر علیہ السلام دے ورثت دعویدار مولانا فضل الرحمن خپل عمل تا بگورو چه آیا دا مولی سے واقعی دا ورثت دعویداری صحیح کئی که غلط ہے کئی تانا دا جنڈی او بیا دا قرآن کریم چه کم خدای دا کائناتو تا دا کتاب نازل کرے دا او گرد جہان چه چیر چا دا ندی بیلی چه ما دا الیکشن سے بل دا کتاب قرآن کریم دا و دا دا وهم دا کرے دا خپل دی کتاب نشان تھا دے تشریف ورکے خدا پاک پا پیغمبر دے دا پارا دا نو نازل کرے چا پدرمان سے با پیدا کیزی بے با دا باندے الیکشن راجی بے با دا خلق و تعدا اور مختا کری چا بای دا چکم دا قرآن کریم دا او درے ما بیا دا با ہم تاسو دا دو فتوے پا گڑیو گانے چلی دلی چا بای مجد جنت چکم دا ووٹ تراک علیم تا دے ورکنو جنت تا چکم دا تا تا ٹکٹ کٹس پدغه درې و خبرو باندې مربتو پینجوس پېته کله د تووټ وردا کله یو کله بل بیا هم درته راشي په ډټای سره درته وای چې بای ما ته یو ټک بیا تو کو دواړو بار بار د قوم ته ټکونه ور کړی لکه لړم چې ټک وای لکه مار چې کوم در ټک وای د دې خاورې د دغه ځلې د امن د پسمند د بدامنی د پسمندګۍ د تیارو دا هر شي چې باور چې کوم دي دا ټول هغه مشران دي چې کوم باندې قوم او رسول کریم قال الله تعالی فی القرآن المجید ان الله لا یغیر ما بکم من حتی یغیر ما بانفسکم لشکوٹی کتا سو پرشاسو جدا خلق زبینو چھ پتر تلگی دیر میرا بیلی لشکوٹی کا غلی سو زکیر آواز پر پیدا چین دا سٹیج وال کا غلی سو دا سٹیج وال غلی سو دے مٹورو دیر درانو عزت منو پرسنو السلام علیکم ټول ناول معذرت کوو ډېر لیټ رالو خو ډېر وطن مو په مخه ده خو بله دا ده چې نور سلیم خان دا ډېر ساده خیل سړی نور سلیم خان چې کله کمجي ته لاړ سو بیا داسې چا ته نه ورته وي چې دا تقریر لاړ کړه یا دا چلور چلور تقریران مقررین وږغېږي شریف سړی دا کله یې او دې له وجې نه موږ مطلب دا چېرته دوه ګنټې چېرته یوه ګنټه او ډېر کلی مو په مخه وو زه خو په چې بلې الکې ته لاړم مری مې ناست ده ډېرې جلسې مو وکړې خو کوشش کوم چې څور آواز مې وځي چې زه تاسو سره څو خبرې وکړم او دې خبرې چې ما گزارش تا د مذهبي چې کوم خلک دي چې کوم دین سره او پیغمبر رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره مین لری ټول مسلمان لری زه علما ته که دلته ناست دي هغو ته زه دا خواست کوم چې دا ما مجلس لږ په غور سره واورو عزیزانو موږ د ضلع قسمت داسې ده چې موږ باندې دوه طاقتونه وړ عمر مسلط راغلي دي یو دا جمعیت علماء اسلام او یو غزنی خیلو خانه دواړو پروګرام چې ډېر زیات فرق نه دا ولې اوس به
دلیل سره تاسو ته ثابتم ډیر زیات فرق نه د دواړو مقصد د سیاست چې دنیاوی ګټه ده جمعیت علماء اسلام نن وخت زوی د مولانا صاحب راغلی ده هغه یو امیدوار ده او پنځوس کاله شپېته کاله سیاست چې کوم سوی ده هغه صرف داسې په ګوتو باندې وګڼو سن ستر د غزنی خیل او د جمعیت مقابله ستتر بیا چوراسی بیا اٹھاسی چې غزنی خیلو مقابله جمعیت مقابله ترانوے چې کبیر خان جمعیت نه ستانوے چې بیا غزنی خیلو ول خان انور صف اللہ خان بیا دو ہزار ایک چې مولوی صاحب دو ہزار اٹھ چې امین خان دو ہزار تیرہ چې فضلرحمان صاحب او دو ہزار اٹھارہ چې انور صاحب دا لکه موږ مختصر تاریخ ده دغه ټول جنگ چې د سیاسي جنگ چې دریم چلرم یا پنځم قوت نظر راغلی دا موږ لکه ضلع واحد ضلع ده چې دلته دوه قوتونه دي بند ته لاړ شو یا کرک ته لاړ شو پنځه پنځه شپږ شپږ چې کوم دې پارٹیاں نه لګیا یو او قومي باندې نیک ټو نیک فائټ دی خو دا موږ دلته بل چاته موقع نه ده ورکړی د جمعیت پیغام دایي هر الیکشن ټیم چې دا علما او تفاس کوم چې دا ټکی مې واوري او دا خبرې زه ځکه دلیل سره کوم چې په خپل زه قاضي پاتای یم جج پاتای یم او په شریعت قانون مې ویلې ده په دې تاریخي اسلام چې مې ایم اے کړې ده سولہ سال منصف پاتای یم او دین علاوه دا سولہ سال لگ بھگ یا پندرہ سال میں وکالت وسل نو وکیل دا دلیل زبا پیتنی دا منطق زبا پیتنی او زو وکیل کار دادا چه جج تا چه کلا خبر کئی نو دا سه خبر ورتو کی چه جج قائل کی چه واقعی دا وکیل دا خل موکل پارا چه لگیا دا نو واقعی دا موکیف دروف تا مولانا صاحب دی چې کله ووټ ته راځي دا تیرو څلوېښت پنځوس کالو